ہماری بدقسمتی یہ رہی ہے اور ہمارے ساتھ یہ المیہ ہوتا رہا ہے عوامی نیشنل پارٹی کے ساتھ کہ اسی معاشرے میں اور اسی ملک میں عوامی نیشنل پارٹی کے خلاف جو بدگمانیاں پیدا کی گئی ہیں الزامات کی شکل میں یا دیگر، اگر کہا جائے ایک زمانے سے جب یہ ملک وجود میں بھی نہیں آیا تھا اسی قافلے کی کاروان کے الزامات لگتے رہے، اسی قافلے کی کاروان اور ان سالاروں کے خلاف FIR درج ہوتے رہے، ان کو جیلوں میں ڈالتے رہے، ان کو نظر بند کرتے رہے، ان کی آواز کو خاموش کرتے رہے، عوام اور اس لال جھنڈے کے درمیان جتنے فاصلے تاحال پیدا کیے جا رہے ہیں، میں اسی لیے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہمیں آج ایک موقع ملا ہے کہ عوام کو عوامی نیشنل پارٹی کا پیغام پہنچائیں۔ بڑی سمپل بات ہے، یہاں پہ نوجوان بھی بیٹھے ہیں اور یہاں پہ ہماری خواتین بہنیں اور مائیں بھی آئی ہیں، لیکن بڑا واضح ہے 75 سال پاکستان کے بننے کے ہو گئے اور 75 سال ہندوستان کے بنتے ہوئے ہیں۔ ہم دیکھ سکتے ہیں اسی سارے خطے کو کہ پاکستان کے علاوہ اگر دیکھا جائے پڑوس ایران میں امن ہے، ہندوستان میں امن ہے، چائنا سپر پاور ہے، ہمارے پڑوس میں روس سپر پاور ہے۔ افغانستان کی حالت کیسی بنی ہے؟ بچہ واقف ہے کہ افغانستان بحیثیت ریاست پرامن ہے۔ پڑوس میں اگر ہم دیکھیں اقتصادی لحاظ سے تو دیکھا جا سکتا ہے کہ ہمارے پڑوسی تمام ممالک، روس سپر پاور، چائنا سپر پاور، اگر ہم بخل سے کام نہیں لیں گے تو ہندوستان دنیا میں چوتھے نمبر پہ اگر اعلان نہیں ہوا تو سپر پاور ایران کی باری ہے کہ 10 سال کے بعد ہے کہ 15 سال کے بعد ہے۔ اس سے کوئی سی باشعور ریاستی باشندہ انکار نہیں کر سکتا کہ ایران بھی سپر پاورز کے قطار میں۔ لیکن ہم کہاں ہیں؟ ہم کہاں کھڑے ہیں؟ جمہوریت کو دیکھیں تو دخل اندازی ہے، اثر اندازی ہے، مداخلت ہے، جمہوریت کو مضبوط کرنے نہیں دیا جا رہا، سیاست پہ پابندی ہے، ٹریڈ یونینز، یہاں طالب علم بیٹھے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں جمہوریت۔ آج بھی یہ نوجوان جب رہبر کی تصویر چھاپتے ہیں تو سامنے لکھتے ہیں کہ قائد جمہوریت خان عبدالولی خان، لکھتے ہیں کہ نہیں لکھتے ہیں؟ لیکن ہمارے ساتھ المیہ کیا ہوتا رہا ہے؟ ہم وہ لوگ ہیں کہ تاریخ بھی اپنی قربانیوں سے بنا رہے ہیں۔ تاریخ جیلیں دیکھیں، بادشاہ خان کی جیلیں دیکھیں، جنہیں کتنے سال نظر بند رہے، پابندیاں کتنی رہی، جرم کیا تھا، تعلیم عام کریں، برداشت پیدا کریں، معاشرے کے پسے ہوئے لوگوں کو تکریم سے پکارا جائے اور معاشرے میں ان کو تدریم دیا جائے۔ رنگ، نسل، زبان، مذہب سے بالاتر انسانیت کے احترام پہ یقین رکھنے والا فخر افغان بادشاہ خان کو کبھی یہ لقب ملتا تھا کہ یہ ہندوؤں کا ساتھی ہے، کبھی یہ الزام لگاتے تھے کہ اس نے پگڑی نہیں پہنی ہے، کبھی یہ الزام لگاتے تھے کہ یہ مذہب سے دور ہے، کبھی یہ الزام لگاتے تھے کہ یہ اپنے قوم کے خلاف سازش کر رہے ہیں۔ یعنی وہ الزامات جس کے نہ سر ہوتے تھے نہ پاؤں ہوتے تھے، لیکن ریاست اس وقت کی مذہبی انتہا پسندوں جن کو آج کل ہم اپنے پشتوں کے ٹرمینالوجی میں مذہبی دندمار کہتے ہیں، اور پھر ہم پشتوں میں ایک کہاوت ہے کہ دمانزو پبانا تاریخی منو دمزق پبانا آہ دندر والدہ دے سوچ خلاف، دے نظر خلاف، دے نظریے خلاف، اور دے سیاست اور دے منشور خلاف۔ وہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں 12 اگست 1948 بابڑا سے لے کے دہشت گردی کے اس ناسور جو ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا،
پاکستان کا جو بھی شہری ہو، جس زبان، جس صوبے، جس مسلک اور جس سیاسی وابستگی سے اس کا تعلق ہو، وہ اس سے انکار نہیں کر سکتے کہ عوامی نیشنل پارٹی پاکستان اور اسی خطے جینون سیاسی جماعت ہے جس کے منشور پہ یعنی صرف دو نکات پہ، امن اور جمہوریت پہ ہندوستان نے عمل کیا ہے، تو ساری دنیا دیکھ رہی ہے کہ امن اور جمہوریت پہ چل کے ہندوستان جا کے چاند پہ پہنچا ہے، اور ہم امن کو بدامنی میں ہم نے بدل کر دیا ہے، بلکہ بدل دیا گیا ہے، جمہوریت کے سامنے دیواری کھڑے کر رہے ہیں۔ تو آج بھی ہمارے عوام آگے کے لیے ترس رہے ہیں، تعلیم کے لیے ترس رہے ہیں، صحت کے لیے ترس رہے ہیں، اظہار رائے کی آزادی پہ پابندی ہے، آئین پامال ہے، پڑوسیوں کے ساتھ دشمنی ہے، مادری زبانوں میں تعلیم نہیں ہے، سیاسی جماعتوں کو کبھی سفید دکھایا جا رہا ہے اور کبھی کالا دکھایا جا رہا ہے، انتخابات میں مداخلت ہے، ہر ایک چیز میں مداخلت ہے۔ تو دیکھیں پاکستان کے تمام شہری کہ ہم کہاں کھڑے ہیں اور دنیا کہاں پہنچ گئی۔ آسان تشریح یہی وہ سیاست ہے کہ ہمیشہ عوامی نیشنل پارٹی نے مذہب سے واضح طور پہ مطالبہ کیا ہے کہ مذہب کو ذات، سیاست، حکومتی مناصب کے حصول کے لیے استعمال نہیں ہونا چاہیے۔ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ مذہبی جمہوریت کہاں پہنچ گئی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں جس کو صحافت کی ٹرمینالوجی میں لوٹا دیسی کہتے ہیں، لوٹا دیسی، قیوم خان سے لے کے پرویز خٹک تک ایک جماعت کے اور ہزارہ ریجن کے باشعور شہریوں کل تک پرویز خٹک عمران خان کے ایسے گانے گاتے تھے، لگتا ایسا تھا کہ پرویز خٹک صاحب عمران خان صاحب کے ماموں ہیں، ماموں۔ لیکن آج دیکھیں آج ان کو ایسی بد الفاظ سے پکارتے ہیں جو کسی کو ڈکشنری میں نہیں ملیں گی۔ یہی فرق ہے نظریات میں، یہی فرق ہے نظریے میں۔ اور دوسری طرف آپ دیکھیں قیوم خان سے لے کے پرویز خٹک تک افراد کی سیاست ہے جو ان کی نظر جو ہے وہ کرسی پہ لگی ہوئی ہے، وزارت پہ لگی ہوئی ہے، حکومت پہ لگی ہوئی ہے۔ تو آج اس بڑے مجمع کے وساطت سے پختونخوا کے تمام عوام، پاکستان کے تمام عوام کو ضرور یہ پیغام دینا چاہیں گے۔ اور آج ایمن ولی خان صاحب نے خود آنا، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ خاندان میں فوتگی کی وجہ سے وہ حاضر نہیں ہو سکے، لہٰذا میں صوبائی صدر صاحب کی طرف سے سارے مجمع کو، زرین گل خان کو، شہزاد شاہ صاحب کو اور ان تمام ہزاروں کارکنوں کو صوبائی صدر صاحب کی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور انشاءاللہ چورغل میں آئندہ میں پھر بہت بڑا جلسہ عام کریں گے انشاءاللہ، اس میں احمد خان جو ہیں وہ خود شریک بھی ہوں گے انشاءاللہ۔ بہت سارے صحافی حضرات بیٹھے ہیں۔ پختونخوا پاکستان کا مالدار ترین صوبہ ہے۔ پختونخوا پاکستان کا وہ صوبہ ہے جو را مٹیریل میں، افرادی قوت میں، بین الاقوامی تجارتی ضروریات کے لحاظ سے، قدرتی ذرائع آمدن کے لحاظ سے خود کفیل اور مالا مال صوبہ ہے۔ ہم عوامی نیشنل پارٹی جب یہ بات کرتے ہیں کہ پنجاب پاکستان ہے اور پاکستان پنجاب ہے، تو ہماری بات کو سمجھنے کے بجائے ہم پہ الزام لگایا جاتا ہے کہ نہیں یہ تو نفرت پھیلاتے ہیں۔ بابا ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں ہے۔ اپنے صوبے کا اختیار یا اپنی صوبے کا حق جو آئینی حقوق ہے، آئین پاکستان نے ہمیں ضمانت دی ہے پختونخوا کو کہ جتنی قدرتی ذرائع آمدن ہیں ان کے استعمال کا پہلا حق اور سالانہ آمدن پختونخوا سمیت اس فیڈریٹنگ یونٹ کا آئینی حق بنتا ہے جو قدرتی ذرائع آمدن
جس صوبے میں یا جس فیڈریٹنگ یونٹس میں پیدا ہو رہے ہوں. فیصلہ پھر صاحب ہی کرے. لیکن بدقسمتی تو یہ ہے کہ ریاست کی 4 ستون صحافت کو آپ دیکھیں تو قدغن، عدالت کو آپ دیکھیں تو انصاف کا ہونا نظر نہیں آ رہا، انتظامیہ کو آپ دیکھیں تو مخصوص مفادات کے تحفظ کے لیے کام کرنا، پارلیمان کو آپ دیکھیں اور پھر اس پارلیمان کو آپ دیکھیں کہ 2010 میں 18ویں ترمیم کے شکل میں پاکستان کے تمام صوبوں کو سیاسی، انتظامی اور مالی اختیارات ملے ہیں. تو پختونخوا کے غیور، میں پختونوں بھی کہوں گا، میں ہر زبان کے بولنے والوں کو کہوں گا کہ آپ اٹھائیں کہ آپ لوگوں کی بجلی کا سالانہ آمدن ایجین قاضی فارمولے کے یعنی ایجین قاضی فارمولے کے نیچے اگر ہم دیکھیں، اس پیراگراف میں دیکھیں تو آپ کا بن گیا ہے 162 ارب روپیہ. 162 33 اضلاع ہے. 162 کو سالانہ آپ 33 اضلاع پہ تقسیم کریں تو آئندہ 5 سال میں اگر پختونخوا کو بجلی کی سالانہ آمدن ملے، بجلی کے استعمال کا پہلا حق ملے، تیل اور گیس کی سالانہ رائلٹی ملے یا آمدن ملے، آپ کو بیکو کو دیکھیں تجارتی راستے بند ہیں. آپ کراچی کو دیکھیں کہ ایک بندرگاہ کھلا ہے، ایک بندرگاہ. اسی بندرگاہ کی وجہ سے آپ سارے تعلیم یافتہ لوگ ہیں. آپ اٹھائیں پاکستان کا بجٹ کہ بین الاقوامی تجارت کی وجہ سے ان کو صوبہ سندھ کو کتنا حصہ مل رہا ہے، ورنہ ہم سارے وہاں پختون جو ہیں اور پھر توڑ کر کے جو لوگ ہیں کراچی میں مزدوری کرتے ہیں. کراچی میں پینے کا پانی نہیں ہے، لیکن عالمی تجارت کھلا ہے. لہذا آپ دیکھیں کراچی بین الاقوامی ترقی یافتہ شہروں میں شمار ہے. یہی وہ ہماری سیاست ہے. جب ہم صوبائی خود مختاری کی بات کرتے ہیں تو الزام لگایا جاتا ہے کہ بھائی یہ تو ہندوستان کے ایجنٹ ہیں. کوئی کہتا ہے کہ بھائی افغانستان کے ایجنٹ ہیں. تاسو کو پدې خوشحالېږي خو موږ وایو چې ستاسو دا وکالت پارابای کې مو پارابای دا ګوره ډېره زیاته واضح ده ځوانانو، دا ډېره زیاته واضح دا شمله دا د کام شمله ده، د کام شمله. او زه خبره راغونډوم وخت نور میا صاحب له ورکوم او دا ثابت دلته عالمان صاحبان به هم ناست وي تاسو، ځکه چې ما ته پته ده دا تورغر زما ګاونډي دی، دغلته ډېر مشران تبلیغ کې تاسو ځئ. شکر الحمدلله تاسو ظریف ګل لاله واورئ دم مزې کړي دم مزې کړي د دې پاټۍ نه تللی خو موږ سره موږ یو ځای زما مشر دی په دې سپلای کې نه د هغې نه مخکې چې دی د کومې پاټۍ نه منتخب ونو ما او لالا به کېناستو، کله ناکله به مې ورسره ګپ لګاو دا ستاسو په مخکې وامه. ما وی لالا څنګه پوزیشن دی؟ ما ته یې خبره مه کوه ورواړو زړه مې دننه سور دی، زړه مې دننه دا همدغه خبره ده. موږ د نفرت خلک نه یو، موږ د بېغورونو خلک نه یو، موږ د الزامونو خلک هم نه یو او موږ د وژلو خلک هم نه یو چې خلک دې موږ وژني. موږ د کام د دې وکالات د لویې مورچې استازي یو. تاسو راته دا دعا کوئ چې دا آواز خدای نورم تیز کړي، دا آواز خدای نورم خوږ کړي چې دا ټول کام چې دا اوس دا ځوانان وایي چې زو تر خپل منزله ځو، تا سره یې مله ځو، دا لار د کام بله لار د کام نشته. جماعتونه دي، یو جماعت اسلامي او یو جمعیت، ایله چل ورځي، ایله ورځي، ای ځان ته کار اسان کړی. هغه یې وایي موږ د خدای تعالی په ځمکه د خدای تعالی نظام راوړو. کوم مومن مسلمان به د دین انکار وکړي؟ تاسو ماته ویل. او بیا پښتانو چې کورونه یې د خټو جوماتونه یې پاخه د پښتنو په خاوره زوی سو خود ایمان تیر کی په کولاو توبه خو دې روژه وخوري. داسې دا نه راشه بیا دا هغه کام دی چې په مذهب ګوره مین دی چې په خدای ایمان کوي، په خدای ګنې ورشي دا ټکناپه ده چې روژه یې ټولې وتلې کولاو تاسو راکوي. دا هغه یې کار اسان کړی دی. دا وایي د خدای تعالی په ځمکه د خدای تعالی نظام راوړو. یا امام صاحبانو، یا استادانو صاحبانو او یا
د دین پوهانو صاحبانو دا د پښتنو دا خاورول د خدای خاور نه ده. جنګ خدای چې دا بجلي د دې قام او د دې قام د بچو دا خاوره پیدا کوي نو اولنې استعمال یې د ځای دی او آمدن یې د ځای دی. په 50,000 پیسې په 50,000 پیسې یونټ بجلي پیدا کېږي او په 24 ګنټو کې 18 ګنټې لوډ شیډنګ دی او په 1000 روپۍ موږ له یونټ راکوي او سالانه آمدن نه راکوي. نو چې دا موږ له راشي نو له خدای مه کړه دین اسلام ته څه خبره. ګیس ته وګوره پنجاب ته یې په زور او موږ له غرونو کې لاچای کوي. هغه غرونو کې چې دیار پیدا کوي، فیوز پیدا کوي، نندر پیدا کوي، رانګې پیدا کوي، هغه قیمتي درجې پیدا کوي چې دا د کوهستان او د تورغر او د بونیر مشران ناست د مانسیري ګیس مانه په زوره وړو لاچای کوي لاچای چې ماله یې کنځرې ختم کو، ماله یې تارو ختم کو، ماله یې ښکار ختم کو، د پښتونخوا ښایست یې ختم کو. خو ګیس چې د دې خاورې پیداوار دی تورغر کې به ګیس ني، کوهستان کې به ني، بونیر کې به ني، اپرګیر کې به ني، سوات کې به ني، مانسیره کې به ني. خو بکر ته به رواني نو بیا چې خپل حق خبره کوي څوکې کوي د دې سې جنډې نه علاوه یې جاسوس نه کوي. نو وایي چې کاڼی راځي نو د یتیم سر نه راځي نو بیا به خپل پښتانه راپاسي. مړه نیشنل پارټي سواړه په غوره پارټي ده، دا وایي د یو سیټ پارټي ده. نو چې پیغور ورکوئ مرسته هم نه کوئ نو موږ خو د کام نه خبر کېږو. موږ ته کام ته ګیله هم نه کوو خو کام ته دا سوال ضرور کوو چې دې باچاخانه سره لا نه لري چې په خپلو کې پیغام لري. سهار دا کچری وګوره ډکي د تره د واره سره کیس دی، د زوی د پلار سره کیس دی، د خور سره کیس دی، د رور د خور سره کیس دی. دا په پوله په ډیران په پټي په شاملات په تربورولۍ په عزیزولۍ دا کچری ډکې دي. خو د کربونو په ملکیات چې دا که د ګیس په شکل کې دی، دا که د اوبو په شکل کې دی، دا که د معدنیاتو په شکل کې دی، دا که د ځنګلاتو په شکل کې دی، دا که د کولې په شکل کې دی، دا که د بجلی په شکل کې دی، دا که د تماکو په شکل کې دی، دا سم او دا غر خدای پاک در باندې راوړولې ده. خو یا پښتنو چې موږ تا به اتفاق یو قانون ملکیت ته ملکیت نه وایو نو وګورئ خپل حال ته چې د لوږې مړېږو که د لوږې نه مړېږو تاسو نو ولي خان بله خبره، ناسفندیار خان بله خبره کوي، نن سالار ایمن ولي خان څه خبره کوي. خو دا خبره کوي په دې خاوره یې د بارودو کاروبار جوړ کړی دی. جهالت یې عام کو، پسماندګي، غربت، بېروزګاري او بیا تاسو خو اکثر تورغر خلک ناست یې تورغر ټول کراچۍ کې مزدورۍ کوو، یا چوکیدارۍ کوو، یا ډریورۍ کوو، یا ګنمینۍ کوو، یا سختې دیاړۍ کوو. خو دا نه کوو چې په کلو کې جرګه وکړو، جوماتونو کې جرګه وکړو، مدرسو کې جرګه وکړو، بازارونو کې جرګه وکړو، تحصیلونو کې جرګه وکړو او چې دا خو وایو چې یاره دغه پارټي لګیا ده، دغه پارټي لګیا ده، دغه پارټي لګیا ده او چې دا جرګه پښتانه وکړو چې فیصله وکړو چې یاره کومه پارټي زموږ دپاره او زموږ د بچو دپاره لګیا. په جنت مینو پښتنو خلکو د خدای اختیار جیب کې اچولی دی. وایي زه د جنت ته بوځم او زه د دوزخ ته بوځم او تاسو ورپسې روان دي. نه یې روان ورپسې په جنت مینو واورئ ښکاره ښکاره دا لکه انسان له چې په سترګو کولې کړي کولاو درته لګیا دي. وایي د الله په نامه ځمکه راکوئ نو تاسو وله ورکوئ. موږ پښتانه چې د الله په نامه ځمکه نه ورکوو د چا په نامه؟ د الله په نامه چندې راکوئ، د الله په نامه وله موږ چندې ورکوو نو چې د الله په نامه موږ نه ورکوو چا په نامه به ورکوو؟ مدرسه جوړه کړي نو چې مدرسه تیاره شي تاسو موږ یې په دومره غټو سترګو وینو چې خپله جنډه پرې ولګوي. هم د هغه مدرسې نه درته کونسلر مدرئي، ناظمه مدرئي، MPA مدرئي، MNA مدرئي، د پارټۍ دفتر یې ني. هغه ماشومان خپلو جلسو لمبوزي
او منګه تاسو بیا هم لګیا یو چندې ولا ورکړو چې کنه زه مقتدي الیکشن کولی شم یا سیاست کولی شم امام یا استاد دې نه کوي نه دا خلا غوره خبره ده اختلاف په دې دی چې دا مدرسه دا جومات دا عیدګاه دا جنازګاه دا د دین مرکزونه دا الله تعالی د حکمونو رسولو دپاره او د پیغمبر د طریقې عام کول دپاره دا د دې دپاره نه ده چې ته به ځان ممبرۍ ته رسایې او بیا یې په ممبرۍ هم ګزاره نه کېږي د هر دیګ سمسای د په حکومت کې به ناست تورې د لالا وایي نوڼی به ګوپالا وایي پښتنو دنیا ستاسو دا هغه خلک دی چې د دې وسایلو د استعمال نه او د آمدن نه هغه د مذهبي دندې په ذریعه د دې پښتنو کې نفاق پیدا کړي او ستاسو توجه هغه طرف ته واړوي نو بیا به خبره کوي دا نیشنلیان وایي د عالمانو خلاف دا نیشنلیان وایي د مولانو صاحبانو خلاف دي توبه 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 خو واوري چې دا ټوپه یې په سر کړي نو هغه علمای حق هم پېژني او هغه علمای سو هم پېژني که دا علمای سو هر څومره چجه کوي چجه خو پېژني که د تورغر خلکو هر څومره چجه کوي تسلي ساته انشاءالله دا کامي جنګ دی دا د کام لاره ده دا د حق جنډه ده دا د کام شمله ده دا د دې وطن د هر کور د انغري د تنور د ښځې د سړي د طالب علم د دکاندار د هرې شعبې سره د تعلق لرونکو د هر وګړي د وکالت اعتباري د وکالت علامت دی دا انګریز نه دی ختم کړی دا قیوم خان نه دی ختم کړی دا جابرانو نه دی ختم کړی پلی روان کړي کنې ستاسو نه بل تپوس تاسو ما ته د پښتونخوا په دې وطن کې دا کم خلک چې دیني مرکزونه د خپل سیاست لپاره استعمالوي ما ته وښایئ چې یو نیشنلي ممبر یې راغوښتی که نه چې ته راشه او دې ماشومانو ختم القرآن دی دې ماشومانو له مبارکي ورکړه دوه څلور خبرې ورته وکړه یا 80 روپۍ چنده دې مدرسې ته ورکړه تاسو ته لیدلي نیشنلي او دغه مدرسه کې لیدلي مسلمانانو د خدای نه داسې نه کوي داسې نه کوي داسې ځکه نه کوي چې په دغه طریقه باندې چې کوم جنګ لګېدلی دی اور لګېدلی دی انتها پسندي خورئ پوکي ورکوي دویم اړخ وګورئ دویم اړخ پي ټي آی او مسلم لیگ چې هغه یې وایي د پاکستان خبره به کوئ د پښتنو د پښتونخوا خبره به نه کوئ دې کې چل دی چل ښه دې کې ډېر لوی چل دی 2015 کې شهباز نواز شریف وزیر اعظم هم NFC ایوارډ نه جاري کړي 2020 کې عمران خان وزیر اعظم دی هم NFC ایوارډ نه جاري کېږي 15 آئینی ترمیم عمل درآمد نه کېږي بین الاقوامي تجارت د پښتنو نه خلاصېږي پښتونخوا ته په خپلو وسایلو نه اختیار ورکوي نه آمدن ورکوي نه استعمال ورکوي نه مورنۍ ژبه کې تعلیم حق ورکوي او نه وګورئ تاسو وګورئ چې دا اول پي ټي آی جوړه کړه په هغې هم ټوله پښتونخوا تقسیم کړه اوس د پي ټي آی د توړ لپاره دا دوه وزیر اعلیګان چې دا یې راوستو دا هم د دې صوبې د اور تقسیمولو لپاره دپاره د دې چې د دې پښتونخوا نه اواز کمزوری کړي زه خپله خبره ختمومه دا سوال د پښتونخوا په عوامو باندې پرېږدمه زه امید لرم امید چې دا عوام به بیا نو د مذهب په نامه نه د پاکستان په نامه دوی که ووټ ورکوي د دې خپل کام او د دې خپل کام د بچو او د دې خاورې دا قدرتي وسایل چې الله موږ له راکړي دي د پاکستان آئین موږ له ضمانت راکړی دی دا به یقیني کوي او د دې لپاره به ووټ ورکوي بیا تاسو وګورئ چې ستاسو ځوانان مسافر دي ټول عمر په جنګ کې دي او ما خو دا 9 کاله بیخي داسې په جنګ کې تېر کړو چې اوس زه که هر ځای کې په ګاډي کې روان یم نو ماشومان هم اواز وکړي بابک صاحب کښېنه کښېنه دا د کام مینه ده دا د کام مینه ده او دا مینه د خدای پاک دا سور بیرغ چې دی دې سره د خدای پاک پیدا کړي ما له به ناره راکوئ ناره په ناسته ښه ناره به راکوئ ځکه چې زه
اکثر دا خبره کوم چې دا شپږم بانک دی بانک وګورئ کنه مسافرۍ ته وګورئ بیروزګارۍ ته وګورئ بدامنۍ ته وګورئ ګرانۍ ته وګورئ هر څیز ته وګورئ دا د بدامنۍ پیداوار دی چې زه وایم چې موږ په خپله خاوره تاسو به وایئ چې امن غواړو ښه په دې ژبه وایئ که نه موږ په خپله خاوره موږ په خپله خاوره یہ نعرہ ضروری اسی لیے بھی ہے دیکھیں یہاں پہ بدامنی ہے اور سارا کچھ بگڑ چکا ہے لہذا یہ نعرہ پختونخوا پختون بیلٹ کے ہر باسی کو اٹھانا چاہیے کہ زوام کہ منگ پخپلا خاورا تاسو بوائی کہ امن کو منگ پخپلا خاورا منگ پخپلا خاورا منگ پخپلا خاورا منگ پخپلا خاورا زو چوام چې خپل خاوره تاسو بوای چې خپل اختیار د خپل اختیار مقصد کو دانا دا باندې خلک بیا کنجوسي ویره دا اختیار به د نشتریانو دا به د پښتونخوا اختیار چې زوام چې خپل خاوره تاسو وای خپل اختیار خپل خاوره خپل خاوره نو د بجلی بل نشي ورکولی او اواز ته ولس ګنټې لوډ شیډینګ دی نو خدای قرآن کې چې نه بدلو محال د هغه کام کم کام چې خپل حال په خپله بدلول نه غواړي خپله خاوره خپله خاوره خپله خاوره خپله خاوره اوس د دې نه یو قدم مخکې چې زه وایم چې خپله خاوره خپل اختیار انکاري چې نه منو د بل اختیار خپل خاوره خپل اختیار خپل خاوره خپل اختیار خپل خاوره خپل اختیار په دې شعر په دې شعر به اجازه زه به په دې شعر خپله خبره ختمه کړم چې یو شاعر وایي چې د بد ښېګړې وفا تورې او د ننګ سندرې د بد ښېګړې وفا تورې او د ننګ سندرې چا پېژندلې نه وي بې د پښتنو